تاسو له SBS پښتو سره یاست. سلامونه ستړي مشه. نن جمعه د 2018 کال د جولای د میاشتې 10 نیټه ده چې د چنګاښ د میاشتې ل 20 نیټې سره سمون خوري. تاسو د SBS پښتو څخه د نن ورځې خبرونه اورئ. ایرانی چارواکي وایي د امریکا او ایران ترمنځ د وروستیو بریدونو په لړۍ کې لږ تر لږه 14 کسان وژل شوي دي. امریکا وایي په ایران کې د نننۍ لسګونه پوځي هدفونه په نښه کړي په داسې حال کې چې تهران د امریکا د تازه هوایي بریدونو په خبرګون کې د خلیج په بیلابیلو برخو کې د امریکا له پوځ سره تړلي ځایونه په توغندیو او بي پیلوټه الوتکو ویشتلي دي. دا بریدونه څو ساعته وروسته له هغې شوي چې د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ وویل په هرمز تنګي کې پر بیړیو د ایران روسي بریدونه د یو کمزوري اوربند د پای نښه ده او ګواښ یې وکړ چې که دا بریدونه ونه درېږي شخړه به لا پراخه شي. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر پینی وانګ ویلي اوربند له منځه تلو په حال کې دی او دا هغه څه دي چې نړیواله ټولنه یې نه غواړي. له 2006 میلادي کال راهیسې د لومړي ځل لپاره په فلسطیني سیمو کې د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو نیټه ټاکل شوې ده. لا هم څرګنده نه ده چې دا رایه اچونه به ترسره شي که نه، خو فلسطیني ولسمشر محمود عباس فرمان صادر کړی چې دا ټاکنې به د نوامبر په 28 نیټه ترسره شي. وروستۍ ټاکنې حماس ګټلې وي، خو د عباس د فتح غورځنګ او حماس ترمنځ د واک پر سر شخړې په 2009 میلادي کال کې حماس د غزې تړانګې واک ته ورساو او فلسطیني ادارې د لویدیځې غاړې پر ځینو برخو خپل کنټرول وساتو. د دې په پایله کې فلسطیني پارلمان تر ډیره فلج پاتې شو او په 2018 میلادي کال کې په رسمي ډول منحل شو. استرالیا ته د هند صدر اعظم نریندرا مودي د سفر پر مهال هند او استرالیا د اټومي انرژي، امنیت او دفاع په برخو کې د یو لړ نویو تړونونو اعلان کړی دی. دا په تیرو 3 کلونو کې استرالیا ته د نوموړي لومړی سفر دی چې له ګډو غبرګونونو سره مخ شوی. یوې خواته د هغه د پلویانو ډک سټیډیم دی او له بلې خوا هغه لاریون کوونکي چې د نوموړي د حکومت د بشري حقوقو د سابقې پر ضد راټول شوي تر سترګو کیږي. د استرالیا صدر اعظم انټوني البنيزي د هند صدر اعظم نریندرا مودي سره د یورانیم یو تړون لاسلیک کړ. دا تړون کولای شي هند ته د دې سونتوکي د منظم لیک په برخه کې لیوي لسیزې زیات ځند پای ته ورسوي. د استرالیا صدر اعظم انټوني البنيزي خلکو ته وینا وکړه او ویل Australia's relationship with India has never been more consequential than it is today. Our partnership has never been stronger. We share a focus on deepening and diversifying the relationship between our countries. د وان نیشن ګوند مشر پاولن هانسن د اپوزیسیون د مشر انګس ټیلر وروستیو سختو څرګندونو ته خبرګون ښودلی دی. ښاغلي ټیلر د سیډني انسټیټیوټ په یو وینا کې وان نیشن د لوګي سنې بللې ده او دا ګوند یې په دې تورن کړی چې ناڅرګندې او له یو بل سره متضاد تګلارې وړاندې کوي. نوموړي ویلي دا تګلارې به استرالیا لا خراب حالت ته بوځي او هیواد به نور هم په پور کې ډوب کړي. خو ښاغلی هانسن په خپل فیسبوک پاڼه کې په یو ویډیو کې ویلي چې د دوی ګوندونه دومره له یو بل څخه لري نه دي. هغه ویلي ائتلاف په وروستیو کلونو کې د وان نیشن څو تګلارې خپلې کړې دي چې پکې د کډوالۍ، نیټ زیرو، وایس او د سونتوکو د مالیې موضوعات شامل دي. ښاغلی هانسن ویلي دواړه لوري باید د البنيزي حکومت د ماتولو لپاره په ګډه کار وکړي. او وروستی خبر دا چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د پخوانی لوبغاړي شاپور زدران مړی نادر خان غونډۍ کې خاورو ته وسپارل شو. د شاپور زدران د جنازې مراسم د کابل په عیدګاه جومات کې ترسره شو چې لسګونه زره کسان پکې ګډون کړی وو. نوموړی له اوږدې مودې را په دې خوا له ناروغۍ کړې ده چې بالاخره د جولای په 9 د 19 کلونو په عمر د هند په یو روغتون کې ومړ. شاپور زدران د افغانستان د هغو مخکښو لوبغاړو له ډلې څخه و چې د افغانستان کرکټ یې نړیوال ډګر ته ورساو او په دې بهیر کې مهم رول لوبولی دی. شاپور زدران له 2009 میلادي کال څخه تر 2020 کال پورې د افغانستان د ملي لوبډلې استازیتوب وکړ او په نږدې 80 نړیوالو سیالیو کې د افغانستان لپاره لوبېدلی دی. دا د نن ورځې خبرونه چې ما اسماعیل شفیقي تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښې چارې ولرئ.
که غواړئ دغه سنوري کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاسټ ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خوښي پر پودکاسټ یو اورئ